د کوټي شار و سیټلایټ ټاون ته نږدې د غوسابات په سیمه کې د افغان کډوالو د ماشومانو عالی لیسه په دغه شخصي تعلیمي اداره کې تر 350 زیات الکان او نجونې زده کړې ترلاسه کوي. د افغان کډوالو د ماشومانو دغه تعلیمي اداره لډیرو اسانتیاو زخه به برخې ده چې په دغه کې د ناستی لپاره چوکۍ د چلو اوبه او د تعلیم سره د نورو اړه لرونکو بنیادی شیان هم کمی لیدل کیږي، خو د دې باوجود ماشومان وزده کړو ته ډیر لیوال دي. وختنی اشیاء نقطې مانند قلم، سیخ و یا سنگ ها بس باید چشم های خود را با آب سرد بشویم. یاد گرفت لدوی زخه یو منتها هم په دغه تعلیمی اداره کې زده کړې ترلاسه کوي. السلام علیکم، زه منتها یم، د لیسه عایشه درانی زده کوونکی یم. دوهم صنف زه غواړم چې معلمه شم، خپل وطن ته ولاړ شم، نور شاګردان زده کړې وکړي چې ټوله زده کړې وکړي. زه غواړم چې ګل محمد چې د عایشه درانی عالی لیسه مسؤول دی وایي چې دلته الکان او انجونې په ګډه باندې تعلیمي زده کړې ترلاسه کوي. او دلته موږ چې کوم افغان کډوال دي د توسیږي، د هغوی دپاره موږ تعلیمي ادارې فعاله کړي دي او هغوی دلته استفاده کوي. د هغوی کوچنیان دلته راځي، د افغان کډوالو کوچنیان راځي، که نجونې کالکان دلته د تعلیم لپاره راځي او دلته لیکل او لوستل زده کوي. او زموږ کوم نصاب چې دی د افغانستان د نصاب مطابق نصاب دی، او دغه مکاتب چې دي موږ د شاګردانو په د افغان کډوالو د عالی لیسه مسؤول ګل محمد پر مخ زیاته کړه چې دلته ډیر افغان کډوال داسې دي چې و خپل ماشومانو ته تعلیم لپاره د پیسو ورکولو توان نه لري. همله دغه کبله دی د کډوالو د عالی کمشنری او د غیر دولتي موسسو څخه د مالی مرستو غوښتنه کوي. ډیر افغانان، ډیر کډوال، ډیر مهاجرین دي چې دلته د کتاب نه لرلو شکایت لري، او همدارنګه ډیر زده کوونکي انجونې البته د فیس نه ورکولو له وجې دی د مکتبو څخه خارجیږي او د خپل درسونو ته ادامه نسي ورکولی. نو مهمه خبره دا ده چې د نجونو تعلیم ډیر ضروري دی زموږ په جامعه کې. د هلکانو تعلیم هم مهم دی، خو موږ فی الحاله د نجونو زده کوونکو د ډیر اوس موږ ورته ډیر ضرورت لري. دلته په پاکستان کې ګڼ شمیر د افغان کډوال ماشومان له زده کړو څخه بې برخې دي چې زیات شمیر د نجونو دی. له تعلیم سره اړه لرونکي وایي چې زیات شمیر ماشومان د تعلیم پر ځای مزدوري کوي. جمیل خان، آشنا ریډیو ټلویزیون، کوټه.